السلام علیکم ملګرو، نوید دانش یم. یو وړوکی شان ویډیو کلیپ تاسو سره شیر کوم. خو تاسو یقین وکړئ که څوک غواړي چې زه مالداره شم، که څوک غواړي چې زما رزق ته پراخ شي، نو هغه دغه وړوکی ویډیو کلیپ وګورئ. مولانا محمد اکبر حقانی صاحب چې کوم شیر کړی دی، نو هغه ډېره ښایسته وظیفه ولیده موږ ته. خو موږ له پکار دی چې موږ په دغې باندې سوچ وکړو، غور وکړو، فکر وکړو او دغه وظیفه په ژوند کې راولو. نو چونکې هیڅوک به نه غریب کیږي او نه به هغه بل چاته محتاج کیږي. خو که مونږ په دغې باندې یقین وساتو، مونږ په دغه باندې ټرسټ وکړو، دغه ویډیو کلیپ چې دی دا په سوشل میډیا باندې ډېر وایرل دی او د مولانا محمد اکبر حقانی صاحب. نو تاسو یې هم وګورئ، خو دغه ویډیو ورسره ډېره شیر کړئ، چونکې دغه ویډیو شیر کول په تاسو دي صرف او صرف دغه ویډیو اول تاسو وګورئ. مولانا محمد اکبر حقانی صاحب چې کم سړی استغفار ډیر وي، الله به د رزق پراخ کړي. دا نه منلو خبره ده چې سړی استغفار ډیر وي او د د رزق تنګي او د د په رزق کې تنګي. نو بار بار د ورځې موقع میلاویږي. ډیر وي خو که ډیر نشو ویلی نو کم از کم ده 100 پیرې خو چې د ورځې خامخا سړی وایي، 1500 دی وایي، خو چې نشي ویلی نو 100 پیرې خو خامخا د دې سره الله رزق فراخه کوي. دویم هغه لیکلی دی یو سړي باندې قرضه ده او رزق یې تنګ دی، نو دویمه نسخه هغه دا لیکلی چې دی د درود شریف ډېر وایي. چې کم سړی درود شریف ډېر وایي دی به نه غریب کیږي، دی به نه غریب کیږي. چې کم سړی درود شریف ډېر وایي د ده به رزق فراخ دی. وګورئ پې ټرای پې لګوکئ. خلق وزمایل ازموده خلقو پہ ټرایانی وکړلې چې کم سړی درود شریف ډیر وایي د ده به رزق فراخي، دی به الله نه غریب کوي. د ده لاس په همیشه ورکوونکی وي، د ده لاس په اغستونکی نه جوړېږي. چې کم سړی درود شریف ډیر وایي، هر درود چې وایي کم درته آسان او کم ډیر ویلی شي. بهر صورت وصلی الله علی النبی الامی دا ډیر مختصر دی. نو د درود شریف ورد ډیر کوي، الله بم غریبی ختم کی او الله بم مالدار کی، الله بم مالدار کی. او چې کم سړی ډیر قرضدار وي او قرضونو کې گیر دی، کاروبار بند دی، علما وایي دی د ماسخوتن د مانځه نه پس په پابندۍ سره 1500 پیرې درود شریف شروع کی. قرضونه او کاروبارونه هر څه به قرضونه به ختم شي او کاروبار به کوله وشي. الله به چرې نه غریب کوي چې کم سړی درود شریف ډیر وایي. یو هغه دا وجه لیکلي چې دام د رزق د پراخۍ دپاره چې دې سړي باندې به غربت نه راځي چې کم بنده درود شریف وایي. کنی شروع که درود شریف وایي غربت به نه راځي انشاءالله، همیشه به دې مالدار. بل علماء هغه لیکلی دي وایي چې کم سړی حجونه او عمرې سیوا کوي دی به نه غریب کیږي. مونږ خو وایو چې که حج او عمرې لزم جو ټولې پیسې به په دې ولګي نو بیا به څه کوو. چې کم سړی حجونه او عمرې ډیر کوي دی به نه غریب کیږي. لیکلي په ده به الله مالداري راولي، دی به الله نور مالداري چې حج له ډیر ځي او عمرو له ډیر ځي، دی به الله نور مالداری او نور مالداری به پې الله راولي. بله وجه یې لیکلې ده، سبب یې لیکلی دی د رزق د پراخۍ دپاره چې وی کله سړی په درستخوان ناست یو ډوډۍ خوري او په دې درستخوان باندې دا واړه واړه بوچړي پاتې شي چې دا دی رالی او دا خوري. یو به دی الله غریب کوي نه او بل به د ده حافظه مضبوطوي، د ده نه به ایر نه راځي. نن سبا زنانو ته څومره د ایرو مسله ده، ایر دی رانه، ایر شو رانه. چې دقه د درستخوان د بوچړي رالی او خوري، یو به الله غریب کوي نه او بل به الله حافظه مضبوطه کړي. د دې سړي حافظه به مضبوطه وي، د نه به ایر نه راځي چې دغه بوچړي خوري چې کم په دې درستخوان باندې پاتې کېږي او دی به نه غریب کېږي. نن سبا د غربت غټه وجه چې ده هغه د رزق بې قدري ده. بوچړي خواړه څه کوي چې لوښو کې به ډوډۍ پاتې شي او هغه به په ناوګو کې په لارو کې به وي، په هغې ناوګو کې چې هغې کې به د پلشونو او د غسلخانو اوبه به وي او د هر کور نه چې اوبه را بهیږي په نالو کې پکې چاول را رواني، د وروج د ډوډو هغه بوچړي پکې را روان وي. په دې پسې غربت را روان دی او نیستي پسې را روانه.
چې د رزق بې قدري کوي. دا د رزق بې قدري ده. دا بوچړي چې په درستخوان پاتې شي په خپله هم خورئ او بچو ته م وایه دا بوچړي روچتوه دا خورئ. په دې الله د بنده رزق سیوا کوي. دا بنده به نه غریب کیږي. تاسو به لیدلي ډېر مالدار به م داسې لیدلي چې اچانک غریبانان شي، ډېره نیستي پې راشي، دا دوی د رزق بې قدري وکړي. هسې دا درستخوانونه داسې نولی په غولي کې او برنډو کې هر ځای ورکره کور کې بوچړي پراتی. دا د رزق بې قدري وکړي نه الله ترېنه هغه رزق والي. او بله وجه یې لیکلې ده د رزق د پراخۍ دپاره او د مالدارۍ دپاره چې وی کم سړی نفلي صدقې ډېرې ورکوي. صدقه چې کم سړی ورکوي دی به الله نه غریب کوي. کم لاس چې په صدقه عادت شو چې دی صدقه ورکوي دی کس سره به الله هر ټیم پیسې ساتي او دی به یې بل نه ورکوي. الله به دې داسې حالت ته نه پاتې کوي چې دله به یې بل ورکوي. نه، ورکوونکی لاس الله اغستونکی نه جوړوي چې کم سړی نفلي صدقات ورکوي. زکاتونه نه، زکات خو پتا د الله حق دی خو به ته ورکوي چې ور دی که نه هغې کې پتا ثواب دی ونه ګټو چې الله به اجر درکړي. خطا فرض ادا که د ګناه نه خلاص شولې نو مونږ چې زکات ورکو نو لوی کار و مونږ وایو چې وکړو چېرته او ټول کلي کې مشهوره کړو زکات ورکومه. زکات په ورکې که نه دی ورکو نو الله به دې نیسي. دا مال نه به مار جوړ شوی دی وښکو ته به دې نښتې خوري به دې. زکات خو چې ورکې نو صرف ذمه دې خلاصه شوله. د زکات نه علاوه نورې نفلي صدقې چې څوک کوي نو وی الله به دا سړی مالدار کي او همیشه به دې ورکوونکی جوړ شي. چې کم سړی سخي دی به الله نه غریب کوي. حدیث مبارک کې راځي دا سخاوت چې دی سخیتوب دا په جنت کې یوه ونه ده. نو چې کم او دنیا ته یې څانګې راغلي دي نو کم سړی چې سخي وي نو د هغې سخاوت د ونې یوه څانګه نیولې ده چې هغه څانګه یې ونیوله نو هغه ونه په کوم ځای کې ده په جنت کې نو دی به جنت ته ځي. سخي سړی الله ته نږدې دی، مخلوق ته نږدې دی او جنت ته نږدې دی. او بخیل سړی د مخلوق نه لرې دی، د الله نه لرې دی او د جنت نم لرې دی او دوزخ ته نږدې دی. سخي سړی نو چې کم دا بخیل سړی نو چې کم سړی صدقه ډېره ورکوي الله به دې نه غریب کوي. الله به د باندې مالداري راولي او همیشه به د لاس ورکوونکی وي.